بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زه شکور رسول تو سے ګوري بنوں ریپورټرز نن سبا تو لکه څرنګه چې تاسو ته پاته دو چې یوا غلیظه او یوا داسې مکروه نه نارار وتلی دو چې میرا جسم میری مرضی او په هغه ناره په بنیاد باندې فحاشي پیلاو کېږي یا اوریانی پیلاو کېږي یا چې هر تو شاه پیلاو کېږي مشوي د بانی علماء چې کیم دي ا دغه ناره په باره شه او دغه چې کیما نظریات دغه په باره شه دي څه خیالات لري او څه تاثیرات لري ارسی نن مشتو سه ادي د زړه وستو سه تر سه ارسی دا ناره چې د کیما نن وختادو دا د فحاشي او د اوریانی په عنوان باندې دا د يهودي لابي دا دغه کوشش تا چې په مسلمانانو شه بهودگی فحاشی اوریانی دا پیلاو کول غوړي حالانکه د مسلمان زندگی دا پابند زندگی دو. جناب رسول الله فرمایي چې د مؤمن لپاره دنیا داسې ډول کې جیلخانه دغه معنا دا دو چې لکه چې څنګه په جیلخانه شه قیدی د خپل مرضی مطابق نه وي بلکې چې کوم د جیل حکام دي دغه د مرضی مطابق زندگی تیرای درنګ و مسلمان په دا دنیا شه داسې وخت تیرای چې سید الله او د رسول فرمان وي دغه مطابق زندگی تیرای او کدی د خپل مرضی مطابق زندگی تیرای بدا کافرانه زندگی دو دا د يهود او د غیر مسلم طریقې دي دغه نه د الله پاک مشتو سي پامان شو وسوتی. نن په دې موجوده وخت شه میرا جسم میرا مری مرضی په حواله سره په دې سوشل میډیا الکترونیک میډیا پرینټ میډیا باندې دا خبره لګیا ده انتهایی فضول خبره ده او د اسلام او د شریعت خلاف خبره ده. صرف جسم نه د انسان چې څومره اعضاء دي دا ټول د الله ورکړي دي او الله ورکړي دي او د قیامت پر ورځ به د یو عضو الله تعالی پښتنه کوي په یو شی هم الله تعالی د انسان ته اختیار نه ورکوي بلکې دا هر څه چې دی دا د الله ته جواب دی دیو جن نن په جمعې شما په دې باندې خبره وکړه چې دا انتهایی رسالت ته او د مغربي خلک مزه او د لطف خبره ده چې مغربي خلک په خپل بوډه چې څومره دي د والدین په شکل باندې هغه ته یو هاستل جوړ ده هغه ته صرف بوډاګان کسان چې کوم دی هغه ور داخلي یعنی په خپل ځان نه د فقای او د قسم خلک چې دي امشته په دې حواله سره مشورې را کوي او مشتدا کې لہذا دا بے حیائی دا و اسلام ټوټلی د دې مذمت کوي اضافاتک الحیا ففعل ما شئت چې کله حیا واچي بیا مزه کوا او چې سود په مزاج برابرۍ بیا غ کوا لیکن الحیا نصف الایمان حیا نیم ایمان دا بلکې یو حدیث چې دومره پورې را درومي چې الحیا من الایمان حیا د ایمان نه ده د سره به د موږ د معاشري چې څومره حیا ده هغه به حیا ختم شي. دا میرا جسم میری مرضی دا خو د شریعت ځکه خلاف تو چې الله پاک انسان ته جسم وردا او د انسان د پورا الله پاک د استعمال د پر قواعد شي دي قانوني شدا چا قرآن پاک سے د الف لام میم نه 19 والناس پر سمرا قرآن پاک ته پاس ټول خسورۃ النساء سے سورۃ النور سے سورۃ مجادله سے دا غرنګ نه سورتنا په نوشتما سپرا سے آیتینا دی چې دا انسان چې کوم دا کنر دی او کشزه دی دا د الله پاک د احکام پابند دی او خپل اختیار نه لري په خبره شه چې د مو جسم د جدي سره کې استعمالو. اچھا جی دغه حکومت نه تاسو مطالبه کوي دغه په باره چې دا دغه سټیپ ته اوخلی دغه په باره میرا د حکومت نه چونګه دا مطالباتو چې دا اسلامی ملک دا او په دې مسلمان آباد دي او په دې ملک شه د اسلام په نوم باندې جوړ شو دا نو اول ور خمیش د حکمران نه د اسلامی مملکت چې سمرا راکین دي د ټول نمیش دا مطالبه کوي چې په دغه شی دا پابندي ولګي او کدی پابندي نه پلاګي ممیش مسلمانې تداوی چې څنګه دغه ملک باشندگان اصل شتو سے ہوستا نو اول قانون ته دعوت ورکیه چې تاسو روشیه او په حرکت شه قانون روشي او کبه قانون په حرکت شه نرت به د هر مسلمان دا فریضه جوړیږي چې د منکرات او د فحاشیه
صدباب وی کوي او بندي وي. حکومت خو داسې ده چې سو نشریات ولا او د میډیا ولا او د اخبارات ولا رسایل ولا دغه رنګ نه سوشل میډیا وغیرہ شي نه دي هغه په دغه خبرې باندې لګیات یا حکومت ته د خبرې اطلاع رسېدلي او میرا حکومت نه بار بار دا مطالبه کوي چې داسې قسم حالات ما پیدا کوي ځکه چې دا حالات سره دغه خبرې سره په خلک کې انتشار رسي چې مسلمان دي د پاکستان مسلمان دغه یو صحیح عقیده خلق دي صحیح د ایمان خلق دي په دغه شی انتشار رسي کېدای شي چې په دې خبرې سره په خلک کې بیا افراتفری جوړه شي او هتپای وشي د خلک او بیا چې دا فرقه په شو جوړه شي نو دغه وجه نه میرا حکومت نه دا مطالبه کړي دي او یही چې داسې قسم حالات ته سم پیدا کوي خلک به باندې لګي څومره حکمران دي کدي صوبایي ګورنمنت ته او که مرکزی ګورنمنت ته زه بحیثیت یو ذمہ دار بحیثیت یو امام دا خبره کوم چې د دې روکتام وشي او کچرته روکتام ونشو نو دا به یو لوی د بیايي او د فحاشي او د عریانی یو لوی سیلاب روان شي او کچېرې بیا د خلاف خلک رچکشل به دا روکتام هم دی ونه کړای شي.